د کورونا لوجه الډی طالب علم ډیر زیات وخت ځای شوی دی اوس استادان چې کم دی په د کورونا لوجه بازي کالجونه باندې خو په کم دی کولا هم دی نو غي په احتجاج دی وی چې دغه کالجونه چې کم دی دغه حکومت نچکاری کول غواړي کفرس کدا سي حالات روان وي دغه شان احتجاجونه وي د کورونا لوجه باندې دغه تعلیم به زمونږ کم تر دی په کم نظر وته ګوري تاسو بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ارشاد خان ګوره موجوده حالات کې چې وګوري کله نه چې دا ګورنمنت راغله دا حقیقت دی چې یو د کرونا د وجه یو په دې ملک کې چې څومره مهنګایي ده څومره بیروزګاری ده د هغې د وجه خلک او عام ولس غریبانان میډل کلاس ډیر زیات سفر شو اسپیشلی ایجوکیشن کې چې ماشومان دي هغه ډیر زیات سفر شو خو زه یو خبره کوم تاسو چې کم زمونږ پروفیسر صاحب تاسو د هغې خبرې واورېدې ګوره یو دا تیر سیشن کې اوم دی دا چې کم بورډ آف گورننس کم سیزو دا دی لانچ کړو په دې باندې ډیر زیات غټ احتجاج شو په دې باندې سټوډنټانو هم احتجاج کړو په دې پروفیسرانو هم کړو په دې ټیچرانو هم کړو حتی کې دا خلک بنیګا لا ته تل اول ته درنا ور کړی او دا غینه پس هغه سیز واپس اغستې او راغلی یو سیز نارمل شو نو نن بیا چې دا انتهایی بدترین حالت دی چې پاغي کې په کرونا کې دوه کال د ماشومان ضایع شو او ډیر زیات ایجوکیشن ته نقصان ورسید سدا سي ضرورت چې دوباره هغه سیز لانچ کړی کیږي کم سیز چې په تیر سیشن کې دی واپس اغستو او دا دومره ساده سیز نه دی دا که تاسو ډیټیل سره هغه ایک ټوکته دا که تاسو دا تیر چې دی کم د دې لپاره کوم کمیټي جوړ کړی دا چې هغه د دې د سپیشل سیکرټری هایر ایجوکیشن په صدارت کې شویل تاسو دا هغه منټس وګورئ نو تاسو ته پته وګولی دا هغه په منټس کې دوه خبرې ډیره هم دي یو خبره دا ده چې وای دی کې باب د بزنس پوینټ اف ویو سره دا ډیر زیات منابه بخش تیز دی دویمه په هغه کې دا سیز دی چې وای چې د سټوډنټس چې کم تعداد دی اب ډیکریس کیږي اب کمیږي دې پخپل وای نو تماته دا وای چې سټوډنټ تعداد به ولي کمیږي زکه به کمیږي نن چې ایم ایس کې ستا په کالجز کې کم سمستر سیستم دی بی ایس ته سمستر سیستم دی هغه سمستر سیستم کې ستا یو سمستر زیات نه زیات 4000 ته یا 5000 نه غدا داغه داخله ده تاسو ته دا معلومه چې دا کل لانچ شي دا بی او جی والا پروگرام کله لانچ شي او په حقیقت کې چې کم دا اته کالجونه دي په دې کې دای دا شروع کی نوستا به کم از کم 88 نه والی 90000 پورې به پر سمستر تو رسیدا سي زکه چې پاغي کې داسې شامل لې چې دای با خود مختاري نو دای به خود مختار په پیسو کې خدای به فاینانشل سیزن ځان لبی پخپل پیدا کړي د اغا سیستم چلولو د پاروا فاینانشل سیزن ځان لبی زرای پخپل پیدا کړي نو زرای ستا په دغه کالج کې ورته د 90000 تاسو یاد وي دا لګ ډیر زیات نه دی ځکه مونږ کله یونیورسيټانو خبرو کړو په خبرو یونیورسيټي تاسو اوره ګورای یونیورسيټي سیستم چې دی ته یونیورسيټي نه نو ګورای ته حکومت پیسې نه ورکړي لګ زما خبرو یونیورسيټي سیستم چې ته وګوري نو یو ټایم کې چې کلا په یونیورسيټي کې سمستر سیستم راغی نو تاو کته چې الته کې زما خیال دی چې 10000 او 20000 اډمیشن تاسو ته پته ده نن سورې پر سمستر جی مور دین 60000 نو مختلف ډیپارټمنټ مختلف ډیپارټمنټس دي خو د 60000 نه کم نشته بارښتا کم نشته مختلف یونیورسيټي خپل لیډ دي په یونیورسيټي کې 50000 شته 40000 وکي دا جی زړه مختلف کیټګری چې کم سیس ده نن د 60000 نه مخکې فری نن د 60000 نه کم ها د پی ټی نه مخکې پری نو خو 5000 10000 دا ریشو وره په منګای کې چې کم ریشو سره اضافه وشو تن لا شاد عام یوټیلیټي بیلز تخپل مینج کته ته پته ولګي چې په منګای کې څومره اضافه شوه ستاپ میډیسن کې څومره اضافه پوښوا ستاپو وړو کې په دالونو کې په ایمن څه درته هم لاړ شي چې کم سبزی موږ په خپل د خپل پټینه پیدا کوو پاغي کې څومره اضافه وشو نو دا یو انتهایی خطرناک سیستم دی د 8 کالجونو د هغه د پاره اخی دي نه پروفیسران پاګلان دي نه نه پوهدي پروفیسران زما او ستا استادان دي مونږه جوړ کړی یو زه پاغي دا بلیم نشم لګول چې ان نه پويږي تاسو چرته یو ټیک ټاک دا غي یو درې کسان رو غوړی دلته کې نه وای او دا غي د مختلف یونینز چې کوم دی په پروفیسر کې مختلف خپل ګروپس دي تاسو رو غوړی ای په دې سیس باندې یو موکې پی چې بای دا تاسو کوی بیا 30 کالجونو ته خبره دا بیا ټولو ته دا بیا ټولو ته دا سیستم چې دینو لاندې زی په دې کې کم از کم 90% سټوډنټس پستا دا د ادارو نزی نه سټوډنټس پسې کوي اغې به بیا پاوډر خرڅي اغې به آیس خرڅي اغې به پوجرت کتلونه کوي
بدمنی و پیلاوی گی ای به خودکش جوڑی گی اگه تی تیارا وی نو پا دی حالاتو کی جدا پا کم حالاتو کی دا کرونا نا را خلق سفر شو ستاسو دا غلط سسٹم نا دا غلط پالسو نا خلق سفر شو دا مینگه نا خلق سفر کی گی دا بیروزگاره نا خلق سفر کی گی اسپتالونو کی علاج پی بنده وی پا ایجوکیشن ادارو کی پی تعلیم بنده وی نو آخر دا اولیس پا چر تزی تمت دا وی اول نا زد زخپل دا نام تاسو خیر دی لاړ شئ په دغه ادارو کې تپوسو کوي دا کم کې چې دی روان دي په دې اسپتالونو کې سار او پیړي کېږي دا خلکو نه تپوسو کوي وایي څه څه حالت دي په بازارونو کې خلک ګرځي ورته وایي څه حالت دي په ایجوکیشن ادارې دي پروفیسران دي لیکچران دي ټیچران دي تپوس ته کوي وایي څه حالت دي دا یوازې زما یا ستا یا د ایم پی ایس خبره خو نه ده کنه دا عام ولس خبره ده زه دا وایم چې عام ولس دې وخت کې د کم بدترین حالاتو نه تیریږي د تبدیلۍ د یو بدترین حالاتو نه تیریږي دا په ژوند کې هغه داسې نه دی کتلی چې کم حالات ګوره تبدیلي دی موږ تبدیلي راولي نو بس تبدیلي خو دا هم د خلکو په مرای چاړه راکاږه مخکې نه وراخکله کېده دا تبدیلي ده د خلکو په مرای چاړه راکاږه